نمبر 40 اور شپږم رکوع سورۃ التوبه کې الله رب العزت ډېر خوبصورت آیت نازل کړی دی. په هغه آیت مبارکه کې الله تبارک و تعالی د سیدنا ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ تذکرہ کړی ده. الا تنصروه فقد نصره الله اذ اخرجه الذين كفروا ثاني اثنين اذ هما في الغار اذ يقول لصاحبه لا تحزن ان الله معنا فانزل الله سكينته على رسوله وايده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا. دا آیت مبارکہ سورۃ التوبہ آیت نمبر 40 رکوع شپږم کې الله رب العزت د ابو بکر صدیق پر مختلف زاویو باندې بیان کړی دی. حضرت نبی پاک حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم چې کله په مکہ کې د دعوت دین اعلانو کې ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ د نبوت تصدیقو کې اور جناب سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ په اسلام کې دغه اعزاز اور مقام پیدا کی چې در ټولو اول پر نبوت باندې ایمان راوړی. یو ورځ حضرت عائشہ صدیق اور دا غار څه فضیلت لري، په دې غار کې څه کمالات او دا غټ عنوان دی. دا دومره عظیم شپه او دومره عظیم شپې وې ابو بکر صدیق په غزي کې جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل سر مبارک یې شیو. حضرت علی خپل فضیلت دی چې د نبی پر بستر باندې پروت و. حضرت ابو بکر خپل فضیلت دی چې جناب محمد رسول الله په د ابو بکر په غزي کې پروت و. اور مسلمانانو دا یاد وساتي دغه سخت حالات چې په دنیا کې پر حضور باندې دوه راغلي دي، یو د غار شپې یو د مرګ وخت باندې جناب نبی پاک صلی الله علیه وسلم په متعلق باندې په ټول تاریخو کې محدثین او مفسرینو دا خبره لیکلې ده چې کله په غار کې سخت وخت رالی د حضرت نبی پاک سر د حضرت ابو بکر په غزي کې اور کله چې د مرګ په وخت کې سخت طبي حالات سو د حضرت نبی پاک سر د حضرت ابو بکر لور د حضرت عائشہ پس غزي کیو. دا کم عنوان نه دی، دا کم فضیلت نه دی چې کله په غار کې جناب رسول پاک صلی الله علیه وسلم خپل سر د ابو بکر په غزي کې ږدي اور په تبه کې خپل سر د ابو بکر لور د حضرت عائشہ په غزي کې ږدي. الله و د خاندان ته اور د قوم ته او د کورنۍ ته دغه اعزاز ور کړی دی چې په سخت وخت کې د جناب محمد رسول الله سره سات ور کړی. نبی علیہ السلام یثرب مدینه له ورسېدی، د مدینه په خوانه نوم یثرب دی. یثرب له نبی علیہ السلام ورسېدی. طلع البدر علینا هغه نظم چې ویل سوی دی نبی علیہ السلام استقبال وسو. نبی علیہ السلام چې مدینه له ورسېدی الته خلق پریشان سو چې ابو بکر څوک دی اور نبی څوک دی. دومره د لاړو اثر اور دا خبر ہم په ذهن کې وساتئ. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ په عمر باندې در حضور کې نه و لیکن په ژیره کې سپین پیشتان و. مدینه انصار چې وکتل چې دا خو صاحب عمر دغه معلومیږي، یعنی ابو بکر صاحب عمر معلومیږي، په ژیره کې سپین بیشتان دی. جناب محمد رسول الله په ژیره کې خو بیشتان نشته. هغه د ابو بکر استقبال شروع کی. حضرت ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ چې وکتل دا قوم شاهد په مغالطه کې رالی، دا قوم شاهد په اشتباه کې رالی چې زما او د نبی فرق نسی کولی. حضرت ابو بکر خپل مبارک چادر راواخستی پر آقا باندې داسې ونیوی و د قوم ته پیغام ورکاوی چې زه غلام یم آقا دادی، زه غلام یم سردار دادی، نبوت د پر سر دی زما پر سر نه دی، زه خو اسې غلام ورکر سر روان یم. بیا خلکو وپېژندی چې دا سایه کولو والا ابو بکر دی اور پر چا چې سایه کېږي هغه جناب محمد مصطفیٰ صلی الله علیه وسلم. اور زموږ یو بزرګ لیکلی دی چې دا متشابهه ولې راله، دا مغالطه ولې راله، دا په دې وجه باندې راله چې حضرت ابو بکر پر پښه باندې جناب ربی پاک لاڼې ولګولې، د دې لاڼو اثر راتلی په دې پورا جسم کې اور د پورا جسم بعد د حضرت ابو بکر په مخ مبارک په چهره مبارک کې د نبی علیہ السلام د لاڼو اثر رالی. اور کله چې د نبی علیہ السلام اثر د لاڼو په پورا جسم کې ولاړ نو بیا خلق په مغالطه کې رالو چې ابو بکر کم دی اور محمد مصطفیٰ کم دی. ابو بکر شاور کله غار بند کی
نبی علیہ السلام بدد د ابو بکر صدیق پر غار باندې پر د غار په د خلق کې د ابو بکر پښه چیرې ولا التا د یو لړم یا مار د ابو بکر صدیق په پښه باندې غاښ ولګاو یا نیچه ور لګاو ابو بکر صدیق په جسم کې زار رالو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ برداشت کی پپشو کی دا زار را روان سول پا جسم کی پا رنو کی پا نس کی پا زڑ کی پر سینہ باندی حتی چه دا ابو بکر سر لدا زار و قتل ابو بکر شورینا دا تکلیف برداشی دا زار برداشی دا سخت حالات برداشی ولی دا ابو بکر پا غوزی کی دا امام الانبیاء سر دی اور امام الانبیاء پا خوبو بیده دی دا غارت و رشبه دا باندی دشمن دی سخت حالات دی مقابلہ دا حضرت ابو بکر شور نخوری حضرت نبی پاک تک تکلیف نور کی زار رنگ تکلیف برداشی سخت حالات برداشی لیکن جناب محمد الرسول اللہ خوب نہ خرابی کچیر زو شوریشم د زار په وجه باندې رسول پاک برا پورت سی خوب بے خراب سی تکلیف په محسوسه کی لہذا ابو بکر صدیق شورنا حضرت محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم په آرام باندې خوب کی دا زار چې کله اثر وکي اور پورا جسم واخستی دا حضرت ابو بکر صدیق بسترگو کی وشکی رالے اور جناب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ دسترگ سے وشکی رائے لسولے آگا وشکی دا جناب محمد الرسول اللہ پر چہرہ انور مقدس چہرہ باندی آگا وشکی و مشتلے رسول پاک راپورت سو ابو بکر تا گوری مخ سر دی اور دسترگ وشکی راتویشے مازا ابو بکر صد سروسو ولی جاڑے ابو بکر تو یا رسول اللہ زما دی پا خدای قسمی یو مار خوڑے لیم یو لڑم خوڑے لیم پا جسم کی من زار دی زار میں برداشت کری دے دسترگو سمیوش کی راتوری سوی بغیر اختیارہ ستا پر چہرہ باندی ابو بکر دا حضور پر مخ باندی لاس مبارک اور تیر کی دا حضور دا مخ سے اغوش کی سپاکل ہے جناب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور تو فرمائل ابو بکر دا بشارہ دے خواتا کا ابو بکر بشار دے خواتا کلا جناب نبی پاک اور تو فرمائی پر کمزی اوکھڑے ابو بکر تو پر دا بچلا کبر دے پندہ باندی اوکھڑا حضرت نبی پاک خپل د نبوت والا لانی خپل د رسالت والا لانی د دې معصوم پیغمبر لانی حضرت نبی پاک را وخت د ابو بکر پر جسم پر دغه زخم باندې اور ولګول الله رب العزت داسې په سکندو کې د حضرت ابو بکر د جسم سره د زار اثر ختم کی اور د نبی علیہ السلام د نورانیت لانو مبارک اثر په جسم کې اور پیدا کی جناب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم په مکہ کې خلقو مظالم شروع کړ ټول تیر جمعۃ المبارک منظر ستاسو په ذهن کې بوي جناب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم د ابو بکر صدیق سره ہجرت شروع کی په ہجرت کې ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ د جناب سیدنا محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم سره ساتھی جوړ سو دونیم مل غټ غره باندې پر غار سور ته روان سول اور التا دریش پہ اور درے ورزی ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ پر غار کے دا حضور پاک سر تیری کڑے دغه د پر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ تا یار غار مصطفی ہم ویل کیجی یار غار نبی مجتبی ہم ویل کیجی د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د غار ساتھی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نن په جمعه کې به داسې مختصرا څه گزارشات پر دغه غار باندې هم ستاسو په مخ کې بیان کوم حضرت ابو بکر صدیق چې کله پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خپل پر وجو باندې واغستی اور د غار خلیل ورساوي اور دا یو ډیر عجیب منظر او تیر جمعه کې ما یو گزارش پر دے بیان کړ چې حضرت ابو بکر حضور صلی اللہ علیہ وسلم سره کوم غار لورساوي غار لورسه د غار په خلو کې اوس دواړه موجود دي حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ و جناب نبی پاک ته فرمایي چې د الله نبی تل صبر وکړه زبدنن دا غار صفا کوم دا غار برابر کوم بیا به دواړه ورننه وځو یاد ساتي اللہ رب العزت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ تا دغه مقام اور عظمت اور نصیب کړی دی چې په هر ځای کې اول نبی او دویم ابو بکر یعنی په هر شي کې اول
जनाब नबी मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, दोम नंबर बांधे अबू बकर सिद्दीक हो। लेकिन द गार पर सख्त हालात की, द गार पर दे तो रशफ़ के अवल अबू बकर सिद्दीक बाद के हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा द फजीलत पर वजह न दा द इश्क और द मोहब्बत पर बुनियाद बांधे दे। अबू बकर सिद्दीक हुजूर त फरमाई लज इंतज़ारों का द गार हालात ब मालूम कम सफ़ा बे कम ब्या बदवाल हुजूर अबू बकर सिद्दीक द हुजूर से मख की पगार की ननवाती गार रसफ़ा की पगार की द्वदरे सुरवियान बोलो हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु यो रिवायत की ची दखपल पगड़ी राखला सकला पर बल रिवायत की ची दखपल कमिस राविस्ती आगे पदे गार पर सुरवियान हो के धन नकल दा गार टोल बंद की यो सुरवे पात सु कपड़ा ख़त्म सोला अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ची ओ कतल दा गार बसंग बंदी अगर द बंदे दो द पारा लंगोटा और काली हम्बल शे नो अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु नूर गार पर सुरवानो की अखपल लंगोटा या अखपल काली एक शोल और दागयो गार तखपल अफशा वर कला और दा गार बंद की और जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह ते आवाज़ वर की और तो फरमाल ए इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दनुन तशरीफ रावड़ा जनाब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ची तशरीफ रावड़ी अबू बकर गार सपा करे दा टोल सुरविया ने बंद खड़ी दी पयो सुरवे की खपल अफशा ये शेदा और जनाब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु सरा द्रेश पे द्रे उर्जी पदे गार की तेर के देता गार सूर वेले कीजिए।